د شمار یو څو کسان را پسې جاړي سعود د جانان د کافر حسن پرستار شوم ایمان نه لرې لاړم ایمان را پسې جاړي چې پکې زه جوټې وخمه د غم ټال ته ګوره زما په غم باندې چې خاندي دي خوشحال ته ګوره شراب ته ډرنک زنا ته ډیټ او فحاشۍ ته پیشن دا کم نمونه ورکوي د وخت کمال ته ګوره شراب ته ډرنک زنا ته ډیټ او فحاشۍ ته پیشن دا کم نمونه ورکوي د وخت کمال ته ګوره منیر لالا چې د خپل حق تپوس ترې وکړم نو وایي راته بې ادبي د لیوني ړومبی سوال ته ګوره چې د خپل حق تپوس ترې وکړم نو وایي راته بې ادبي د لیوني ړومبی سوال ته ګوره مقام په تور او په سپین نه دی خو کردار پکار دی ګینې رڼا د سحر وګوره بلال ته ګوره غربته بس که کنه ورک شغاړه پرېږده زمونږ کله ناکله مې د مور شلیدلي شال ته ګوره جامې خیرنې شونډې سپورې سترګې زړې زړې لیونی شوی دی بیخي د سعود حال ته ګوره او فضل کوچي صاحب د یو غزل فرمایش کړی دی هغه دې ورته ډالۍ وي چې په کوم کتاب کې چې د ټول ژوندون معنی پرته ده په کوم کتاب کې چې د ټول ژوندون معنی پرته ده په تاخ کې پروت دی او د پاسه پې کپړه پرته ده چاته واده شوه او که ما پسې حصا وتې ده چاته واده شو او که ما پسې حصا وتې ده کوڅې ته راغلمه تنبو ته یې تاله پرته ده ته یو غم دومره نه امیده کړې د خپل ژوندون نه ته یو غم دومره نه امیده کړې د خپل ژوندون نه دا خو په سر دې لا بلا شې زمانه پرته ده ما ته مهلت د زړه د تل د توبې نه راکوي د کور په خوا کې مې کافره میکده پرته ده ما ته مهلت د زړه د تل د توبې نه راکوي د کور په خوا کې مې کافره میکده پرته ده هغه چې تلی و مکتب ته دماکه کې مړ دی دی کتاب دی دی وینو کې بسته پرته ده هغه چې تلی و مکتب ته دماکه کې مړ و دی کتاب دی دی وینو کې بسته پرته ده ته ځان سینګار کړه ستا واده ته اجازت دی درته زه هم ورځمه ما ته خپله جنازه پرته ده ته ځان سینګار کړه ستا واده دی اجازت دی درته زه هم ورځمه ما ته خپله جنازه پرته ده تا ته معلوم نه دی زما قبره چې څنګه به وي یو خوا پرې ګل پروت دی او بل خوا پرې ډیوه پرته ده زه حق ته حق وایم یریږمه کافر به مې کې زه حق ته حق وایم یریږمه کافر به مې کې دې مخامخ سړي سپاس جیب کې فتوه پرته ده کیدی شي اوس چې د ژوند واړه ګناهونه ماف شي د سعود لاش دی ستا د لاس پرې لوپټه پرته ده پسې ګرځم خو زمانه بې درک دی پسې ګرځم خو زمانه بې درک دی خلک راشي زما زړه زمانه ورک دی که ښه وکړي نو سکور یې نه ورانېږي جانان هسې په یوه خبره کلک دی که ښه وکړي نو سکور یې نه ورانېږي جانان هسې په یوه خبره کلک دی او ډېر به بښنې سره ټول شیخان زموږ د چم یې لیوني کړل زموږ چم کې د جینۍ په شانه لک دی ټول شیخان زموږ د چم یې لیوني کړل زموږ چم کې د جینۍ په شانه لک دی د ګاونډیانو کرمزه د تروریانو کرمزه د ماماګانو کرمزه او د چاچیګانو کرمزه د ګلو لختې تا به زوی له غواړي نه ډېره مننه